د لوی سپیشلی څښتن تعالی په سپیشلی نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی ټولو قدرمنو کتونکو او اوریدونکو ته، څوک چې به په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که څوک بیا موږ وروسته ګوري، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. ملګرو، نن به درسره په دغه درې موضوع باندې خبرې کوم. لنډه تبصره پې لرم. یو دا چې د خپلو افغانانو سره مرسته وکړئ، دوهم علي وزیر او پنجابي آرمی، او دریم مولانا سمیع الحق. هغې باندې د سره لږې خبرې لرم، بیا تر پایه ما سره اوسئ، انشاء الله تعالی خبرې به کوو. لومړی خو دغه جمعې را روان دی، او دا چې د طالبانو حکومت تر اوسه پورې نړیوالو په رسمیت نه دی پېژندلی، او هغې سره هغه مرستې هم نه کېږي، او هغه څه بودیجه چې د افغانانو په بهرني بانکونو کې پرته ده هغه کنګل شوې ده. کنګل شوې دا چې هغه تقریبا طالبان حکومت ته نه ورکړل کېږي. نو له دې په خاطر باندې دغه کومه اقتصادي ستونزه چې په افغانستان کې ده دا ډېره زیاته ده. نو لومړی باید هر افغان چې په بهرنیو هېوادونو کې اوسیږي او خپل هېواد کې خپلوانو کې څوک داسې لري چې بې وزله یا وسې نه برېږي، هغې سره باید مرسته وکړي. که بیا چېرته په خپلوانو کې بې وزله څوک نه وي، نو بیا دې په خپل کلي کې او یا ښارونو کې چې چېرته هغوی اوسیږي هغه بې وزله افغانانو سره مرستې وکړي، ځکه چې جمعې را روان دی، هوا ډېره یخه ده، باید دغه مرستې وشي تر څو پورې چې افغانانو ته هغه کوم کنګل شوې پیسې چې وي تقریبا هغه څه کم 10 میلیارده دي، تقریبا 10 زره میلیونه ډالر دي. خو دا چې ورته نه ورکول کېږي دا خو جدا مسله ده. خو بس خپله خو موږ د چا چې څومره وس کېږي باید د خپلوانو سره هلته مرسته وکړي. دوهم د علي وزیر دپاره، ځکه چې هغه سبا له په پښتونخوا او جنوبي پښتونخوا کې لاریونونه یا احتجاجونه کېږي، باید هغې سره لکه ټول پښتانه خپل غږ پورته کړي. د هغې د ازادۍ په خاطر یوازې هغه نه دی، اوس سره دغه نور پښتانه هم دي چې دلته ما سره نومونه شته دی، چې یو هغې کې علي وزیر دی، حنیف پښتین دی پکې، اویس عبدال دی، رحمت شاه او نور بندي ملګري چې د پنجاب په زندانونو کې دي، د هغې دپاره باید ټول پښتانه ودرېږي او غږ پورته کړي د هغې د خلاصون دپاره. دا ولې؟ ځکه چې دوی موږ یوالي طرفداري وکړو، باید ځکه دې په خاطر باندې چې دوی د افغانانو د یووالي دپاره او د پښتو د پښتون او د پښتو ژبې دپاره غږ پورته کړی دی، او د افغانانو خاص کر د یووالي په خاطر باندې. او هم دوی دي چې لر او بر پښتانه چې دي هغه یو افغان بولي. نو د دې په خاطر باندې موږ باید دوی سره ودرېږو، او دوی په خاص کر پښتونخوا او جنوبي پښتونخوا، کراچۍ او دغه پښتنو کې د پښتنو په منځ کې د پښتونولۍ شعور بیداره ساتي، او د هغو کې دغه افغانیت دپاره کار کوي. نو داسې هر افغان شي هغې سره باید موږ په کلکه ودرېږو، هغه که په پښتونخوا کې یا که په افغانستان کې. دا چې په دې وخت کې په افغانستان کې لږ مشکله ده که څوک خپل غږ د پښتون ژغورنې غورځنګ لپاره پورته کوي، ځکه یو خپله هلته دومره اقتصادي ستونزې دي، بیا دغه حالات داسې دي اوس وخت کې، نو لږ مشکلات شته. انشاءالله تعالی چې دغه مشکل حل شي، نو هلته به هم خپل خلک د دوی سره خپل غږ یو ځای کوي، او په ګډه به د لوی افغانستان د جوړښت لپاره کار کوي. ملګرو، موږ دا موضوع کله کله زه یادوم، د دې یو خاص مقصد دی. سید، موږ په دې پوهېږو چې په دې وخت کې افغانستان هم هغه قوت نه لري، نه هغه اقتصاد لري چې لوی افغانستان جوړ کړي، یا پښتونخوا په زوره د پنجاب د حاکمیت څخه آزاد کړي او خپلواک شي. خو یو شی دی، ځکه دې دپاره باید موږ کار وکړو، ځکه چې دا کومه دغه چې ده دا شعور باید په افغانانو کې چار وخت کې وس بر شي، خاص کر پښتنو کې، نو چې دغه خپله ځمکې د ازادولو په خاطر باندې باید کار وکړي. او بل دا چې په هغوی کې دغه پښتونولۍ احساس باید همیشه بیداري، د خپلې پښتو ژبې سره مینه وکړي، ځکه که د ژبه هر وخت کې د یو قام نه هېره شي هغه قام ورکېږي. نو دې په خاطر باندې موږ بار بار چې کله راځو او دا خبرې کوو، دغه هم دغه یو مقصد دی. زه ځکه دلته د پنجاب زه همیشه دا وایم، میډیا او خاص کر په هغې کې ځینې پښتانه داسې تربیه کړي دي چې د افغان د نوم سره نفرت لري، او هغوی د سوشل میډیا د لارې یا دغه رسنو د لارې همیشه راځي، او د نور پښتانه چې دي هغه هم بیا لارې کوي، ځکه هغې ته ښکاره کوي چې پښتانه چې دي هغه افغانان نه دي، او افغانان یو
لکه یو بل رقم هغه ټکی وای زه باید خپل هغه ټکی زه باید استعمال د کوم نو هغه شانتي هغه دغه کوي خلکو ته هغه نور پښتنو ته ورپېژني ځکه هغه ځوان نسل خو بیا خبر نه وي نو د هغې دپاره باید داسې دغه نور پښتانه باید دوی ته خپله د افغانستان تاریخ ووایي د خپلې ژبې په هکله ورسره خبرې وکړي د ژبې د هغې کمدغه چې دي اثر چې په خپله کلتور او په خپل قوم کې هغه هغه څه اثر اچوي هغه باید ویریږي ځکه چې په همدغه ژبه ده چې یو قوم پې ژوندی پاتې کیږي نو د دې دپاره باید هر دغه چې لکه دا خاص کر لیکوالان دي یا پوهان دي دا باید راشي خبرې وکړي ځکه خو یو خو د دې نه ډېر دغه لیکوالان او دغه شاعران یا هغه نور موږ دا ویو چې هغه د پښتو دپاره کار کوي هغه ځینې وخت ډارېږي ځکه د پښتونخوا نفوس ډېر دی هغه 6 میلیونه دی نو هغه داسې فکر کوي که موږ دا خبرې وکړو نو هغه ځینې به هغه ډېر پښتانه به بیا کنه لکه موږ ته لایک نه راکوي یا به موږ نه فالو کوي نه که څوک غواړي چې واقعا کار وکړي هغه باید نه د چا د لایک کیسه کې شي نه د فالوورز هغه څوک چې فالو کوي نه د هغې کیسه کې شي باید خپل غږ هغوی ته ورسوي صحیح ده که هغه نن تا سره نه ودرېږي یو وخت کې چې هغوی کې دا شعور پیدا شو بیا به خپله در سره ودرېږي خاص کر ځکه موږ پاس دغه زموږ پښتانه چې دي ځکه دوی باید پرېږدو ځکه چې دغه ایران میډیا دومره کار وکړي چې هغوی دغه کوزي پښتونخوا ته د دښمن په سترګه باندې وګوري باید داسې کار وشي چې دوی ته ور وښیو چې نه موږ یو افغانان یو پښتانه یو دواړو طرف ته باید کار وکړو نو دا دغه دی بل زه لکه لږ شانته خبره یو خوانه وګوره که موږ وګورو علي وزیر دی چې د پښتنو دپاره تل غږ پورته کړی د پښتنو سره ولاړ دی او په پښتنو باندې لکه دغه ټول د پښتون ژغورنې غورځنګ کې ولاړ دي د پښتنو په مرګ خفه کېږي په دې ټولو باندې دوی همېشه خپل غږ پورته کړی یو خواته که موږ وګورو مولانا سمیع الحق دی مولانا سمیع الحق چې د آیس آی روزلی وو او زه داسې وایم که نه لکه دوی ویلې چې زه موږ هم لکه د افغانستان طالبان سپورټ کول تا څنګه سپورټ کول په هغه وخت کې چې کله د دغه ځای نه به دا قافلې تېرېدلې کله ستا د کوړي خټک دغه د مدرسې نه کوم طالب راپاڅېدو چې د هغوی مخه ونیسي یا د هغوی خلاف باندې ودرېږي یا د پنجاب دغه فوج ته ووایي چې تاسې ولې دغه ځای نه دغه لارې ورکړي دي او د ځای نه دا ستاسې تیاري الوزي او په افغانانو باندې بمباري کوي نه خو دا صحیح مسلمان دپاره مسلمان او اسلامیت دپاره کار کوي د اسلام او اسلامیت دپاره دې کار کولی او رښتیا دی واقعا په دې کې ایماني جذبه وي خو دې به اوله کې خپل همدغه د پښتونخوا نه غږ پورته کړی وی چې زه د پنجاب چې د افغانستان د مسلمانانو سره ظلم کوي او دغه نورو خلکو ته لارې ورکړي دي کفارو ته یا دغه ته د امریکایانو ته دځې نه زموږ دا تیاري نه دي تیاري دي او تجازونه وایي چې هغه پاسېږي هلته بمباري کوي زه دوی مخه نیسم او دا کومې سپلای لاین چې دی لکه دغه ځای نه تېرېږي د ناټو د دې مخه هم زه نیسم مګر نه دوی کله د دې مدرسې غږ وکړو چې خپله که نور څه نه هغه د پښتون په جذبه نه د اسلام په جذبه باندې هم دوی ونه درېدل نه راپاڅېدل نه قوي قوي احتجاجونه وکړل نه دغه لارې بندې کړې او نه صحیح خپل هغه احتجاج ثبت کړو بل د هغې باوجود دا آیس آی استعمالۍ تر هغه وخته پورې استعمالول چې تر څو پورې د دا استعمالېدو چې کله پوه شو چې کله هغه د آسیا په نوم باندې یوه ښځه وه چې د محمد صلی الله علیه وسلم هغې ابي حرمتي کړې وه هغه په زندان کې وه هغه چې کله دا د پی ټی آی حکومت راغی هغه د پنجاب فوج آزاده کړه او د پاکستان نه بار کوم هیواد ته ولېږله نو چې کله هغه ولېږله بیا دلته دوی لاریونونه وویستل یا احتجاجونه یې کول تحریک لبیک او په پنډۍ کې یوه جلسه وه نو دا هم په هغه جلسه کې د هم د ګډون دپاره تللی وو خو چې کله د جلسې نه را خلاص شو او خپل کور ته په پنډۍ کې راغی پنډۍ کې دا د یو چا د خوا نه ووژل شو نو چې کله ووژلی شو د دې زوی همدا ویلی زه به دې بدل اخلم تا خو نه احتجاج وکړو نه د پاکستان د حکومت نه یا د پنجاب د حکومت نه دا پوښتنه وکړه چې دا خو په پنجاب کې مړ شوی دی په پنډۍ کې مړ شوی دی زما پلار چا مړ کړو نو نه یې کړه دغه غږ پورته کړو ځکه چې دا پیسې د هغه پنجاب نه اخلي او د هغوی غلامان دي خو چې کله به کومه مسله راشي بېرته به خپل غږ هغه خپل غږ هم نشي پورته کولی ځکه چې هغوی دومره استعمال کړي ځکه دوی دومره اسناد د آیس آی سره چې هغه د ښکاره کولو په صورت کې دوی بدنامه کېږي نو بیا هغه خپل غږ یا خپل احتجاج یا دا نشي ثبت کولی نو هغه زوی هسې چغې ووهلې یوه ورځ باندې بله ورځ چې آیس آی وډار کړو نو بس بیا خوله بنده شوله بیا هېڅ هم نه ویلی دا زما پلار خاطرین څوک دي ولې مړ شو په څه شي باندې مړ شو ځکه په دې باندې مړ شو چې هغه د محمد سلم چې هغه ښځې ته وین کړې وه ښځه ووتله او دې احتجاج وکړو دې په خاطر وشو ځکه په هغې کې تحریک لبیک خلک یې هم ډېر نیولي نو دا هم ورسره نیولی وو دا یې ورسره نیولی نو خو دا را خلاص شو پنډۍ کې چې راغی بس هغې نه بعد هغه نور خو هغه خو بیا هم هغه پنجابۍ نو هغه خو یاسې ونیول بندیان یې خلاص کړل او دا یې راسن ووژو چې ته خو پښتون یې نو ستا دا څه لرې ته څنګه حق لرې چې راپاڅېږي او خپل غږ یا احتجاج ثبت دی نو دغه شی دی
نو خان جعفر ورو وي دوله افغانستان بابا افغانستان شرط روان نه دا چې په پښتنو کې اتفاق راغلی نه او خاص کر د افغانستان په دغه مشرانو کې دوی په دې رهبرانو کې اتفاق نه نو د احمدشاه بابا لوی افغانستان به جوړول لاس کې هم دغه شان په افغانستان کې جګړې روانې خو موږ ته دا کار په کار دی چې بیا مغه څومره چې بس کېږي خپل غږ د خپل نوي نسل ته ورسو چې دوی په دغه اصلي حالاتو باندې باید پوهي زه د دې دغه په خاطر باندې ما یو ویډیو جوړه کړې وه هغه سره لګ نه شر کومه بیا به وروسته تاسو کومنټونه ویم دا لږ په تیز اواز کې مې ځای راکړل کوم تاسو دا ورځ د بازار یو څه دې ګورم به هغه سکرین ته راوړم په یو ځان کې ته کوم دا څه دا اوس دا حکومت دا د دې کومنتونو باندې تاسو ورولم دا واز د ډیرو خو دا بس په تاسو باندې کې چې خو زه د ګرو کوم د شاباس خان شاهین ورو دومره خسته سرګندونه کړې دا دا وای پښتانه به هغه وخت ازادي پښتانه هغه وخت ازادي خسته شي چې کله افغانستان یو پرمختللې هوا جوړ شي او د پښتونخوا پښتانه هر خپل اقتصادي ګټې ځکه دې اقتصادي ګټې دې خپل ګټې ومندې د خپل اقتصادي ګټې ومندې بیا به دوی کې دیشي چې ازادي وايي شوکري کوم دا حقیقت دی خدا خو په دې باندې مشه موږ خبرې کړې دي خو بس الله دې په پښتنو ورحمې دي نو دا کوم دا پنجاب تاسې ته پیل دي چې افغانستان یو کوم پیل واج او دې ځای ټول خلک دې کړي ګران په شو سوري چې لا په کار دی سلام تعالی خدای دې په اړه ول لار اور اول په کار دي چې خلکو کې هغه شهود هغه انقلاب لپاره بیدار شي پوری سے سبات احمد خاطر مان ما دادر کو سبات دا علی وزیر کے پارا دو بجے بانے پختونخوا فریش کلب سے دے حال تک احتجاج لاؤن دیا پکوے تک ہم دے دو بجے دے تو کوئی فریش کلب سے سب احتجاج لاؤن دیل کی گیا اور سر بادشاہ خان چاہ کر پوچھ نو تا غزوان اول آری دن کی بایت پرستانا پر تعداد کی یا پرگر شکل کی برخواہ حاضر نور دا تاسو دا دغه هم وګورم ابي لیکلي دی ورور وايي پښتانه ته په کار دا چې د پنجاب په مقابل کې عملی اقدام وکړي ورور دا عملی اقدام لپاره مسایل په کار دي او طبي ساده ته په کار دي هغه دا چې د سړي وختونه کې تر موږ خلال محروم یو خو اعظم او همت پښته خو هغه نور ځینې مسایل لا نشته او بل هغه یووالی نشته دی اول به د یووالي لپاره کار وکړو بالکل دا عملی اقدام پکار دے کہ دا دمر جگڑے چ دا تولیس کنا من خپل مہنوں کی سرا وکلا دا دا پنجاب پا مقابل کی شوی اوز بیوت نتیجہ لاس تا من راوڑے بے واغا من خپل مہنوں کی دمر سرا مکلا و دمر مسلدان کلا نو دا کار پکار ہو جیمار پنجاب پا مقابل یولا را بر بایت سکنو کلی والتا ہم تقریبا ناتی ازر بستانا مسلدان کلا دا دا خبره سمه ده دا د مظاهرات ویل را ور پښتنو زیاتې وکړل کومه نتیجه ور نه کړه اوس عملي اقدام ته لاس
قلت له ايوه دغه دی او شعبان خان چای نکري په پاکستان کې پښتون قام په پاکستان کې پښتون قام ازادي نشي اخیستلی ځکه چې پښتانه په پاکستان کې څه پیسې ګڼي ګټي او دوی له افغانستان څخه یریږي چې دوی به هلته له لوږې بوځي ورته څنډه چې اول خو که پښتنو په پاکستان کې څه پیسې ګټلی نو دوی به دوبۍ او دغه عرب او دیدې به مزدوري لګېدلی او پنجاب کې به مزدوري نه کولی هلته به د وټولو نه مخې ته نه ودرېدلې یا به پوټولو لکه چوکیدارۍ او دوی لپاره به نه استعمالولی د ورځې لپاره به پنجاب کې نه استعمالېدلی چې اقتصادي وضع هلته هم خرابه ده خو بیا هم دا چې په افغانستان کې څلوېښت کالو رئیس جنگ دی نو هلته افغانان د اقتصادي پرمختګ څخه هم وروسته پاتې دي او هسې هم وروسته پاتې دي نو انشاءالله تعالی دا چې جګړه ودرېږي دا اقتصاد به هم ښه شي خو چې جګړه ودرېږي سید الله وروره نړۍ مننه ستاسو څخه السلام علیکم مشر قربان قربان دار او یو افغان نړۍ مننه وروره بس ملګرو دا لکه دلته مونږ خپله همیشه د پښتون ژغورنې غورځنګ دپاره لر او بر افغانانو دلته ډېر زیات احتجاجونه یا لاریونونه کړي دي او انشاءالله تعالی بیا به هم کوي خو بیا به هم کوي او کوو به خو بیا داسې و چې یو وخت کې داسې وخت راغی چې بیا دا کرونا دغه چې شروع شو کوویډ یا نولس یا کرونا وایرس یا وایرس نو د دې سره بیا هغه کنر که هغه دلته بیا اجازه به نه وایه چې هغه دومره په ګڼ شمېر باندې خلک لاریونونو کې په ګډونو کې یا برخه واخلي نو هغه لکه بیا نه کېدل نو انشاءالله تعالی لکه باید بیا هم لکه نورې سیمې د میډیا د لارې د علي وزیر دپاره باید غږ پورته شي او پورته کوو بیا هم انشاءالله تعالی او خپل کار به ورته کوو هو دا ستا خبره صحیح ده لره اسلامي عمارت ته پکار دي لره بر یو افغان افغان یو دي هو انشاءالله تعالی هغه سیمې ته کله که دوی د پښتون ژغورنې سره مرسته نه کوي باید خپل هغه طالبان چې د پنجاب نه ازادي غواړي یا هلته غواړي چې په دغه کوټا یا قبایلي سیمو کې ځان ته یو ریاست جوړ کړي هغوی سره باید کلک ودرېږي تا خو نورې سیمې نشي کولی هغه خپل هغه د کوم چې د کوم عقیدې پلویان دي هغه خپله هغه هغه د طالبان چې دي د پښتونخوا هغه هم د دوی سره په مسلک کې هم دوی بندیان دي او هغه څه چې دوی غواړي هغه ماته اسلامي عمارت غواړي نو باید بیا هغوی سره ودرېږي او د هغوی مرسته وکړي داسنه چې هغوی پنجاب ته والی کړي او انشاءالله تعالی دا کار خو به نه کوي خو ودرېږي نو بیا ځکه دا جنګ اکثره په ایډیالوجي باندې کېږي هغه خلک ښه جنګ شي کولی چې قوي وای ایدیالوجي ولري او یو مقصد ولري د هغې دپاره به خلک کولی شي قرباني هم ورکړي نو انشاءالله تعالی که الله کول او پښتانه یو شي نو حتماً به څه لاسته راوړنې ولري د افغانان او پښتنو ستر او لومړنی دښمن یا دښمنان ګلخانان دي تر څو چې دې ګلخانانو چاره ونه کړو هم به انګرېز هم به پنجاب او هم به انګریزي ملایان چې طالبان او داعشین دي تل پر افغانانو پاچاهي کوي دسلې ور طالب چې دغه چې دی دا ګلخان هغه نه د طالب طرفدار دی هغه نه د پښتون طرفدار دی هغه چې هغه یو ګلخان د خپل قوم یو شیطان دی چې همیشه د پردو سره ودرېږي نو هغه د چا سره نشو درېدلی هغه همیشه هغې ته د خپل قوم نه د نورو ګټې مهمې او د خپل قوم نه بل قوم ورته بهتر ښکاري لکه څنګه چې تاسو ګورئ ګلخان ته د پښتون په سر نه ودرېږم نو د پنجاب په سر به طبیعته کنځله هم کوي او دا نه پوهېږي چې زه خپله هم افغان یم افغان ته به بېرته د پنجاب په سر باندې کنځله کوي که نه لکه دا د هغوی هغه شیطانت دی منافقت دی هغه پکې شته دی نو دغه شی د دې لپاره کار پکار دی چې هغه پوه شي ځکه دوی خو هغه ناپوه هم دي که پوه شي کېدای شي بېرته اصلاح شي ځکه شیطان هم هغه تر هغه وخته پورې انسان دوکه کوي تر څو پورې ایمان نه کمزوری چې کله ایمان پکې قوي شي او پوره لږ زده کړه وکړي لږ معلومات وکړي نو بیا ښه نو بس همدغه د علي وزیر په خاطر باندې مې نن دا پروګرام کړی و چې
او بل دا چې د یخنی را روان د سړی را روان دي چې د خپل افغانانو سره مرسته وکړو هر سړی دې په خپله وکړي نو دغه کار هم په کار و دغه بس دغه درې مسایلو په دې مې خبرې وکړلې ان شاء الله تعالی تر بله ویدو پورې په الله جل جلاله اوسپارم خوشاله آرام او سوکاله ژوند ولرئ د الله جل جلاله په امان